بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ګرانو کتونکو د پروګرام ګراوند زیرو سره زیم سیار علی شاه. نن خبرونه کې به موږ په خاص توګه باندې خبره کوو د پاکستان او افغانستان ترمنځ چې کم تعلقات دي، کم چې د موږ تورخم دروازه وا تقریبا نه ورځې بند وا، هغه نن په باقاعده توګه باندې خلاص شوه، کولاو شوه. کم وجوهاتو چې د هغې د وجه نه هغه بنده شوې وه، پاکستان موقف لري چې د هغه طرف نه افغان ځواکونه چې وو نو هغوی بغیر له څه وجې په پاکستاني ځواکونو باندې او پاکستاني چې کومه پوسټي دي په هغې باندې هغوی فایرنګ کړی وو، ډزې پرې کړی وې. د هغې له پس چې کوم دی دغه دروازه بنده شوې وه، خو دا لومبنی ځل نه دی، دې دله تقریبا دا د نه ورځو پورې بنده وه. دواړو اړخونو ته چې کوم خلک دي چې کوم په دې باندې تګ راتګ کوي، کوم روزګار کېږي، هغه خلک د دې د ټولو نه زیات متاثر. او موږ وکتو چې دې طرف ته کوم خلک پاتې شوي یا ګیر شوي یا هغه طرف ته چې کوم سامان براته، نو هغې د وجې نه خلک ډېر په تکلیف کې وو. موږ ګورو اکثر صورتحال داسې جوړ شي چې کله د چمن دروازه بنده شي، کله د تورخم دروازه بنده شي. دغه رنګ د پاکستان او افغانستان چې کوم چارواکي دي، هغې کې موږ چې کله دلته کې حالات خراب شي، د هغې ترمنځ چې کوم بیانبازي کېږي هغې باندې هم چې کوم دی، نو داسې ښکاري چې کم د دې نه وړاندې حکومتونو په افغانستان کې هم هغه سچویشن ته بیا حالات تللي دي. په دې ټولو موضوعاتو باندې به خبرې کوو، ورسره به ترهګرې چې کوم دلته کې په خیبر پښتونخوا کې کومه نوې لړۍ ده، کوم صورتحال جوړ شوی د سیکیورټي، هغې باندې به هم خبره کوو. چترال کې چې کوم واقعه راغلې وه، د هغې په موضوع باندې به هم خبرې کوو. نن پروګرام کې را سره حسن صاحب دلته په اسلام آباد کې په سټوډیو کې موجود دي، سینئر صحافی او تجزیه کار دی حسن صاحب، تاسو سره غلې وای پروګرام کې. د کابل نه به را سره د امارت اسلامي یو ډېر ښه تکړه آواز دی، د هغې خبره اوچتوي په مختلف فورمز باندې، ستر جرنال مبین صاحب را سره دی. مبین صاحب تاسو ته هم هرکلې وایو خپرونه کې. جی مننه علامه عزتمن در تاسو ته، حسن خان صاحب ته، د خیبر تلویزیون ټولو کارکوونکو لیدونو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. علامه سلوړي لره مهرباني. پېښور نه به را سره زموږ همکار او سینئر صحافي د پاک افغان امور اکسپرت وقاص شاه صاحب هم موجود دي. وقاص صاحب تاسو ته هم هرکلی وایو. شروع کوو به د حسن صاحب ستاسو نه. تقریبا نه ورځو پورې دغه تورخم چې کوم دروازه وه دا بنده وه، دواړو اړخ ته چې کوم دی خلک د هغې نه ډېر په عذاب وو. پاکستان موقف لري چې دا یوازې یو خدا ده چې په کومه ورځ باندې دا واقعه شوې وه، په هغه ورځ باندې 6 سپتمبر و، پاکستان د دفاع ورځ منزله. په چترال کې هم اټیک وشو، دلته هم چې کوم دی اټیک وشو، او پاکستان چې په دې باندې کوم افیشل پوزیشنونه هغه دا و چې یاره داسې قسمه واقعات چې کېږي نو دې سره چې کوم ترهګر ګروپونه دي یا ترهګر عناصر دي، هغوی ته کانفیډنس ملاویږي، هغوی بیا په مختلف واقعاتو کې بیا دلته راځي، په پاکستانی ځواکونو پاکستانی چارواکو باندې حملې کوي. د دې حسن صاحب ستاسو په نظر کې وجوهات څه دي؟ داسې واقعات موږ د تیرو حکومتونو سره هم کتل، تاسو په هغې باندې وخت په وخت باندې خبرې کولې. دا مسله داسې ښکاري چې موږ وایو چې هلته کې دا پوره نظام بدل شو، موږ وایو چې دا قسمه واقعات چې کوم دي دا به ورسره دې مخنیوي وشي، خو هغه هم اک شان دي. د څه موده پس څه موده حالات برابري سمي، بیا هغه شی هغه شان دي. د دې حل څه دي ستاسو په نظر کې، او د دې اصل وجوهات څه دي؟ ورا ډیر مننه وکاس او جنرال مبین صاحب هم زموږ سره دی، هغوی ته هم وکاس ته هم هرکلی هم سیار. خبره دا ده چې دا حل څه دی، دا خو ما په خیال میلیون ډالر کوشچن دی. که دا حل وي نو په دې 50 کاله کې به خدای پاک د افغانستان دې مسلې ته حل لی، څو ځکه 50 میلیونه خلک دی، او ما په خیال څه دوه درې میلیونه خلک چې کوم دی په دې جنگ کې شهیدان شو، زخمیان شو، ازورلی شو، او هغه سلسله لا روانه ده. الله دې وکړي چې یاره د خدای په لوی کرم به کېږي، وي په عقل ګرانه ده زما د جانان مینه. نو د افغانستان د امن او بیا د هغې د پاکستان باندې خو ظاهره خبره د هغې اثرات دا یو ډېر اوسه پورې لا مشکل دغه دی. تاسو به نن رپورټونه هم کتلي، پرون چې په واشنگټن پوسټ کې یو خبر راغلی و چې په هغې کې باقاعده هغوی دا خبره کړې ده چې یاره افغانستان کې ترهګر ګروپونه چې کوم دي اوس هم هغوی ته باقاعده په خاصه توګه القاعده یاد کړی دی، بیا ټي ټي پي یاد کړی دی، اوس سره د آی ایس هم خبرې کېږي. هغه ورځ چې کوم دی جنرل مکینزی هم خبره کړې وه، د دې کوریلا هغه بل جنرل چې کوم دی هغه هم خبره کړې وه. نو ماته دا حالات ښه نه ښکاري، خدای دې وکړي، ځکه چې د امریکا کله داسې خبرې شروع کړي که نه، نو دې نه داسې
سکاری چې بیا سه ګراوند جوړی تاسو دا خبرو کله سپیسیفیک د تورخم د چترال او بیا پاکستان ګور هغه ورځ باندې د شپږم ستمبر ورځ وا پاکستان کې یوم دفاع منځله کېدل او دا یو قومي ورځ وا په قومي ورځ باندې یو طرف نه چترال کې تقریبا د 200 کسانو اٹیک کو هغه خودی ته مخ کې ویل شو چې را د بدخشان نه د غنر روان دي په دې باندې خبره مخ کې شوې بل د علاقه ډیره زیاته اهمه ده چترال د سیمه چې کومه ده واخان کاریډور خپل باندې افغانستان د پاره ډیر ستراتیژیکی مقام دی هم په دغه ورځ د دې د کور ور کولو د پاره یا د هغې نه توجه اړولو د پاره خپل طالبان چې کوم سرحدي ځواکونه دي هغوی تورخم د غزه کې چې کوم دی یو چک پوسټ باندې جوړ شو لکه دغه چک پوسټ بل ورځم کې دی شو بیام کې دی شو خبره تر نه پسم کې دی شو باغی باندې یو مسله جوړ کړل او جنگ شو لکه په دغه ورځ باندې اعلی پاکستانی حکام چې وو هغه په دې بارډر باندې موجود لکه د افغانستان حواله سره دغه حواله سره د پاکستان رپورټس خدای دی چې زمونږ ان اس دغه چې کوم دی افغانستان لپاره سپیشل استاد اسف درانی صاحب هغه دغه ټیم کې په 0.0 باندې وو د افغان حکام سره خبره ترې کولې په سبا باندې روانه وي خلک خبره روانه وي دغه وخت کې چې کوم دی د افغانستان دا شی جوړ شو او دغه یو مسله جوړ شو د خلکو توجه د ایران نه وړ دغه نه وړ د چترال نه وړ د ټوله په تورخم باندې شول نو هغه پاکستان لچ کوم دی لکه داسې ښکارېدل چې د طالبان سرحدي ځواکونه د چترال واقعینه د خلکو نظر اړول د پاره کوي یو بل خبره ده چې دغه دهشتګرد ته یو پیغام دی چې تاسو په شمال کې الټریک کوي مونږ په جنوب کې اٹیک کوو لکه بالکل تاسو ګوره شمال زمونږ چترال چې دی هغه زمونږ بالکل په نارت کې دی شمال کې دی ستا دغه چې کوم دی دا بالکل په منځ کې راځي بیا د دینه چې کوم دی په سعود د پاکستان د نقشې مطابق د ته خبره کوم نو دوی په تورخم باندې وکړو نو دا یو دلته کې دا وګڼل شوه چې دا یو پیغام دی او د دې دا مطلب دی چې امارت اسلامي یا خو په سترګې پټوي یا قصدن چې کوم دی دا کار کوي د هغې د وجې نه پاکستان یو رد عمل دا خو چې یاره انف زینف ترکمې پورې زمونږ دلته کې تاسو سره یو پاکستان دی چې لارې م پرانستې دي کوسه م دته پرانستې دي بارډر باندې ازاد زیم راځیم ته بل ملک ته جرنیل صاحب شته ته ایران ته بي ویزې لاړ شه ته تاجکستان ته بي ویزې لاړ شه ته ترکمنستان ته بي ویزې لاړ شه ته چین ته بي ویزې لاړ شه یو ملک دا یو پاکستان دی چې د رورې او د خورې خبرې دي الګه د دغه کېږي پکې هغې نه نو هغوی وایي چې یاره بس انف زینف د خپل کسان هم بوځې راشي علامو افغانستان کې وسمن دي او دا نور بارډر چې کوم دی بارډر باندې نور دا غپ نه لګو کله ایران سره یو کده افغانستان جنرال مبین سے پختنه ستاسو نه دا چې تورخم بارډر کولو شو پرون پاکستانی چې کوم چارواکي دی غي وای چې مونږ ته زمونږ چې کومل ته سفیر دی هغه ته چې کوم سرپرست وزیر دی خارجه چارو متکی سے هغه واره بیا باور ورکړي چې پاکستان افغان خوره چې کوم دنده به د پاکستان خلاف نه استعمالیږي نه کارول کیږي د ترهګرو لخوا او د دغه نه پس چې کوم دینه پاکستان بیا دغه فیصله وکړو تورخم بارډر کولو کو تاسو غنې چې پراتلون کې به د پاکستان دغه غوښتنه چې کوم دینه د امارت اسلامي یا چې د افغان کم عبوري چارواکي دغه غوښتنه به دغه ومني بسم الله الرحمن الرحیم ګور حسن خان روز چې کوم خبرې وکړلې هغه ته به زه وروسته راشم خاوال به زه ستاسو دغه ځواب ته امیر خان متقی چې کوم باور ورکړی دا ګوره دا له اول تر اخره پورې افغان حکومت چې کوم دلته موجوده نظام ده دا خپله څلوېښت کاله جګړه تېره شوې بیا دلته یو امن راغلی ده موږ نظام خپلواکه نظام لرو الحمدلله هېڅکله نه غواړو ځکه دا د جنگ زور موږ ته معلوم ده موږ څلوېښت کاله په جنگ کې تیر کړي لکه څنګه چې حسن خان صاحب ویلي چې دلته پاکستان کې په میلیونونو افغانان دي دا د جنگ کار شوي دي دا په سوریه کې هم شوي دي په عراق کې هم شوي دي او دا د پاکستان په موږ احسان نه کوي چې دلته موږ افغان مهاجرینو ته پناه ورکړې ده موږ مشترکه خاوره لرو موږ اوس هم د پېښور او د کوزې پښتونخوا د خاورې دعوه لرو او دغه کرښې ته فرضي کرښه وایو نو طبعا به په خپله خاوره باندې افغانان پاتې کیږي په افغانستان کې دلته هیڅ رقم هغه خلکو ته ځای نشته چې کوم له دې هیواد نه د بل هیواد امن ته ګواښ پېښوي بالخصوص پاکستان که چیرته پاکستان کې امنیت وي زموږ تجارت ورسره رشد کوي زموږ هیواد ورسره ښه کیږي زموږ راشه درشه زیاتیږي بېباوري له منځه ځي که چیرته په پاکستان کې امن نه وي داسې فکر وکړه چې په افغانستان کې هم امن دا یو خوب ده
کمن څومره وای چې دلته مونږ امنیت راولو په امنیت کې بریالي کیږو خدا به دې مونږ ته شهید عا پاتې وي لکه څنګه چې تیر سلويخ کال په افغانستان کې د اور لمبو پاکستان وسوځوه د پاکستان ولسب دربدارک آلته پښتانه یا پنجابیان هر څوک چې خو د پاکستان د هیواد وګړي له لاکو یو نیم لاکو نه باره د دغه چاودنو بام بلاستنګ د دغه حملو ښکار شوی دی نو مونږ هیڅکله نه نظام دلته غواړي نه حکومت غواړي نه ولس غواړي د ولسونو ترمنځ چې کومه مینه ده هغه له لمر نه روښانه ده چې د پاکستان ولس د افغانستان ولس یو له بل سره دوستۍ لري ښیښۍ لري د مونږ څلور نسله یا درې نسله په پاکستان کې غټ شوي دي تعلیمونه یې کړي دي دا چې د پاکستان مرکزي حکومت ناسالمه سیاست کوي خپله ټوله پړه په افغان حکومت باندې اچوي دا د دوی ناکامي ده په افغانستان کې د طالبانو له راتلو وروسته تقریبا د څلوېښتو په شاوخوا کې لوی او وړې چاودنې شوي چې دلته د مزار شریف ګورنر په شهادت ورسېده د تخار معاون ګورنر په شهادت ورسېده په کابل کې په عیدګاه جومات باندې د جمعې په ورځ چاودنه وشوه چې لسګونه خلک شهیدان شول په مدرسو باندې چاودنې وشوې په مزه په هرات ښار کې یو لوی عالم د دین په شهادت ورسېده تاسو به کلم نه وي اورېدلي چې طالبانو دی ویلي چې دی کې د پاکستان لاس ده یا دا خلک له پاکستان نه راغلي مونږ عملا پاکستانی بندیان لرو چې دغه دوه کالونه وروسته چې طالبانو حکومت راغلی پاکستانی وګړي پاکستانی تابعیت لري د پنجاب د سند د خیبر پښتونخوا هغه دلته نیول شوي اوس هم په زندانونو کې دي چې د داعش سره یې لاس درلوده اما د افغانستان حکومت په رسنیو کې داسې غوغا نه ده اچولې اوسنی وزیر اعظم راغلی له دې نه چې د هیواد په مشکلاتو باندې فوکس وکړي د پاکستانی وګړو مشکلات په نظر کې ونیسي هغه هم پړه په افغانستان باندې اچوي او یو غیر ډیپلوماتیک لهجه استعمالوي کله چې مشران دغسې غیر ډیپلوماتیکې سرګردونې کوي تلویزیونونه یې کوي دلته تشنج رامنځته کیږي د باور فضا له منځه ځي ولسونو ترمنځ نفرتونه راجګیږي زما تر ټولو زیات پاکستانی چارواکو ته استبلیشمنت ته پولیسو ته د اغزی ادارو ته دا هیله مې ده تېر نه خواهش ترنه کوم چې خپل د هیواد په امنیت باندې فوکس وکړي په اقتصادي مشکلاتو باندې فوکس وکړي او هغه مشکلات چې دوی ورسره لاس او ګریوان دي برای مهربانی هغه په افغان حکومت باندې ما اچوي افغانان کله هم له شانه په چا باندې ګزار نه کوي دا زموږ تاریخ ده چې مونږ څوک وهو نو مخامخې داړې پرې ماتوو د شا لخوا ګزار نه کوو د شا لخوا همیش ګزار چې کړی ده خپ او چپ د دوست په شکل باندې کړی هغه پاکستان کړی ده کال جګړه شوې ده افغان ولس ته ټولو نه زیات په هغې کې زورولې شوی دې نه پس پکار نه ده چېرې تاسو د امن خبره کوي تاسو د سولې خبره کوي دا هغې نه پس هم چې ستاسو دا خبره وي چې یاره مونږ د جګړې نه نه یېرېږو یا مونږ نوره جګړې ته تیار یو نو دا خو د مسلې حل نه دی کنه بیا خو دې سره داسې قسمه رویه چې نه دې سره خو بیا رد عمل راځي او بیا چې کوم ګاونډي هیوادونه دي که صرف یوازې د پاکستان خبره نه کوم د ایران سره هم ستاسو تعلق ښه نه دی بیا دغه شان چې کوم نور ستاسو ګاونډي هیوادونه دي هغې هم د ستاسو نه چې کوم دي ګیلې معنی دي د هغې یا مسلې دي تاسو سره لري ګوره د ایران تعلقات له تاسو سره هم ښه نه دي د ایران تعلقات له پاکستان سره ښه نه دي د هندوستان تعلقات ورسره ښه نه دي د چین ورسره ښه نه دي دا اوس د گوادر د بندر په رابطه باندې چین هلته سرمایه ګذاري کړې ده تاسو امریکایان راولئ په گوادرې ګرځوئ تاسو څه فکر کوئ چې چینایان تاسو نه ښه خاطره لري افغان حکومت تاسو نه ښه خاطره لري ایران تاسو نه ښه خاطره لري هندوستان سره خو مو جعلي دښمني ده بارډرونه مو خلاص دي که څومره جنګونه وشي هند سره یې تاسو بارډر نه بندېږي یوازینی بارډر چې بندېږي دلته په تورخام او په بولداک باندې بندېږي چې ټولو نه زیات زیان یې په بلوچستان او په خیبر پښتونخوا کې دغه ولسونو ته رسېږي د تاسو له کوم هیواد سره تعلقات ښه دي چې مونږ ته وایي مونږ له ازبکستان سره ښه تعلقات لرو ښه تجارت ورسره لرو له تاجکستان سره یې لرو له چین سره یې لرو ایران سره ښه تعلقات لرو دا چې د اوبو په سر د مونږ له ایران سره یو څه مشکلات راغلي وو هغه مشکلات سفارتي تعلقاتو باندې حل سو تاسو ولید له ایران سره زموږ جګړه وشوله اما لار بنده نه شوله هلته د طالبانو د خوا او د ایران د حکومت د خوا د دواړو له خواونه سکیورټي فورسز کسان دا ووژل شول اما بارډر بند نه شو د تجارت خپل اصول دي دا په دې باندې باید تجارت بند نه شي چې هلته په پوسته باندې جنګ کیږي یو کس دوه کسان د یو دوه خواونه وژل کیږي او تاسو ډایرکټ لاړ شئ هلته افغان مهاجرین ریفوجیز هغه وځوروئ جیلونو ته یې واچوئ دا اوس مو په سند کې په خیبر پښتونخوا په پنجاب کې
په افغانانو باندې مزکه سره تبي کړي چې د ټولو قوانینو خلاف ده زکه د افغانانو په سر باندې تاسو ته د نړیوال مهاجرینو سازمان لخوا پیسې درکول کیږي تاسو ټول بین المللي اصول تر پښو لاندې کوی هغه که تجارت دی او که په بزنس کې ده صحیح ده خا مبین صاحب تاسو له واپس راځو وکاس صاحب نه یو کمنټ واخلي یو بریف کمنټ وکاس صاحب چې کوم یو پیرا بیا یقین دهانی ورکړی دا افغان چې کوم چارواکی دی په خاصه توګه متکی صاحب دلته چې کله پاکستان په دوره راغلو نو ام مونږ ته فورن آفیس وی چې را مونږ سره غکینا سره مونږ ته دا وی چې ٹی ٹی پی ال تک شته دی دا وجود لري په افغانستان کې او داغي خلاف مونږ کاروایی کوو یا وغي مونږ نه پریږدو چې هغه د پاکستان خلاف زمونږ خوره استعمال کی دیزل چې دا کوم جمعنه کړی تاسو غړې چې دا به دي سر ته ورسی ډیر مننه یو غوښتو جنرال مومن صاحب ته هرکلی ویم چې د خیبر ټی وی پروګرام ته مونږ سره ناست دی زه به د چکم د خارجه وزیر د افغانستان د متکی صاحب کوم کمیټمنټ دی نو زه دې ته نوې ځکه چې په دوه اګریمنټ کې د دوه لوزنامه کې د افغانستان هغه وخت چې کوم قیادت د طالبانو نو هغوی د امریکې سره یا ټولې دنیا سره دغه ژمنه کړې وه چې افغانستان خورا به د هیڅ یو ملک خلاف یا د ګاونډي خلاف نه استعمالیږي نو دا هم د هغې یو کړی ده زما په خیال باندې او دا دې کې څه نوي نشته بل جنرال مبین صاحب چې کومه خبره وکړه له پایې کې هغې یو څو نقطو طرف ته اشاره وکړه هغې دا وویل چې ګنې مونږ او پاکستان او افغانستان دا مشترکه خوره لري بالکل مشترکه خوره لري خو په کال 1998 کې دا ملک دا جدا شوی دی پاکستان په شکل کې اداره غلې دی اوس پاکستان او افغانستان دا دوه جلا جلا خپلواکه خود مختار ریاستونه دي په خیبر پختونخوا کې په افغانستان کې د خلکو بالکل دا 14 لکه رجسټرډ ودونه شوي د خلکو ترمنځ یو خلک دی موږ اوس هم په خیبر پختونخوا کې چې کوم خلک دی نو هغه ځان ته کوم افغان لیکي خو د هر څه باوجود دا دوه جدا جدا ملکونه دي د یو ملک راتلو تا که پاکستانی که زن نظم افغانستان ته نظم پاسپورت اخلم په پاسپورت باندې ویزا لري چې ما ته ویزا نه میلو شو ما نه پریږدي هلته هم دغه شان چې افغانستان نه کم خلک راځي پاکستان ته نو هغه به باید پاسپورت ولري په پاسپورت باندې ویزا ولري یو دا خبره شو بل چې کوم دوی خبرو کړل دا ٹی ٹی پی او دایش موازنه وکړل د کمپیرزن وکړو ٹی ٹی پی او دایش کې د ځمکې آسمان فرق دی دایش ول قاعده دا عالمی انټرنیشنل ټیرریسټ یا ترهګر تنظیمونه دي ٹی ٹی پی چې کوم دی نو هغه پاکستان سره مربوط پاکستان پاکستان مخالف تنظیم دی او دغه یو خپل سوچ دی ظاهر خبره هغه لپاره هغه جنگ کوي نو د دایش اولی سره کچره په پاکستان باندې جنرال مبین سے بلیم لګی یا الزام لګی نو د دایش مشرتابه د دایش کم لیډرشپ ته قیادت ته هغه پاکستان کې نشته کنه نه پاکستان دایش ته پټنځه ورکړی دی پاکستان کې د دایش په 13 ورځو کې د ټولو نه زیاتې حملې د افغانستان نه زیاتې دایش په پاکستان کې وکړې تاسو په دلته کې چې کوم باجوړ کې اوسوا امام بارګاه باندې حمله وشول دا غي نورستو په باجوړ کې حمله وشول په مستوم کې حمله وشول نو دایش لګیا د پاکستان خلاف حملې کوي بل طرف ته ٹی ٹی پی په افغانستان کې د طالبانو خلاف یا د خلاف حمله نه کوي نو دې ته موږ دې کې موږ لوکو ته فرق دا کوو چې ٹی ٹی پی د هغې قیادت هغه و ثابت شو چې هغه په افغانستان کې دی د پاکستان زه خو چون کې د حکومت نمائندګي نه کوم نه جنرال مبین صاحب د حکومت نمائندګي کې موږ د حکومت په بهاف باندې موږ غوږیږی په باندې خو د پاکستان حکومت چې کوم وختنه ده هغه دا چې په افغانستان کې د ٹی ٹی پی قیادت چې کوم دی نو هغه لګیا دی هغه فعال دی هغه جون تیری نو هغه ته پاکستان دغه درخواست کی امارت اسلامی ته د مشرانو ته زموږ درانه مشران دي چې تاسو خپل اثر رسوخ استعمال کړئ خپل کلاوډ تاسو استعمال کړئ د ٹی ٹی پی مشرانو باندې چې کم اسکم په پاکستان کې د ترهګری د پیخي دا بند کی نو زموږ په خیال باندې دا د پاکستان یو جایز وینا ده بل خبره د جنرال مبین صاحب دا بالکل صحیح ده چې پاکستان له پکارار چې خپل دننه د ملک سکیورټی درسته کی دي تر زموږ اتفاق کوم پاکستان له پکارار چې کم سرحد دی پدې باندې سرویلنس سیوا کی پدې باندې خپل پوسټونه سیوا کی پدې باندې خپل عسكر سیوا کی چې دغه تر هغه دغه الزام لګي دانه لګي او پاکستان کې دنه چکم سکیورټي حمله کی ظاهر خبره ده د امارت اسلامي د هغه دنده نه ده د ای وظیفه نه ده د پاکستانی ادارو خپل وظیفه ده صحیح ده ډیر مرنه او کاس تاسو لا واپس راځو حسن ته بیو دماغ خلو بیا تاسو راځو پدې باندې خبرو کتون کو پروګرام کې وخت شوی دی وړي شانته دمه واپس راځو
جی کتن کو پروگرام کیو وارے بیا ہرکلی حسن صاحب تاسو وقاص صاحب خبر مورے دے مبین صاحب خبر موم مورے دے دا سخکاری چے اکم پاکستان چکل امارت اسلامی جوڑ شو افغان طالبانو اختیار واغشت واکی دوبارہ پا کابل کی واغشت دل تخل کو دیر خوشحالے ماندلے تاسو اس گنے چے اگے دا غاڑ غور شوے ګور دې باندې خبره کو خو یو خبر او کمایو خو وکاس ډېره صحیح خبر او پلو مبین بای ته یو خبره ده ګور حقیقتونه حقیقتونه دي زما دا په کابل دا په مزار دا په هرات تا زدا و ما چې دا هر ملک ملک ماس کې خلک ملکی خدای ما زمونږ هم دا اس ټیم کې وی چې هر هر ازمه کا زما دا کم ازمه کا چې دا خدای دا کنه نیل کی ساحل سے لے کر تا بہا کے کاشغر والے خبرې دي جذباتی خبر بنکو حقیقتونه دي مبین صاحب یو ډیر خسته خبر وکړه چې افغانستان کې اوس امن ناغلی دی هلته کې یو ډیر مستقل حکومت راغلی دی د خلکو په دغه دی او ترکیز باندې روان دی لکه مخ په ترکی دی نو دا خو ښه خبره ده چې کم افغانان په پاکستان کې بغیر د اسنادو نه دي زه دا یو خبره کوم که چا سره اسناد دي ویزه ده ورسره یا ریفیوجیز کم مهاجر کارډ دی ورسره په کار نه دي چې د هغوی څه قسمت تنګولی شي خو دا ګوره پاکستان دی پاکستان کې پکار دادی چې هغه خلک زی اواز افغان نه یادوما که اغا بهاریان دي که اغا عراقیان دي که اغا ایرانیان دي که اغا سیرین دي توسته پته ده که بنگالیان دي اسلام آباد کې توسته پته ده دلته کې عراق ریفیوجیز هم شته د فلسطین ریفیوجیز هم موږ تر اوسه پورې هغه هم شته دي په کراچۍ کې لاهور کې اسلام آباد کې نو که د چا سره کاغذي نو خو الله دې راولي په عزت کې بجون کې د پاکستان د قانون مطابق چا سره کاغذ نشته پکار دی چې هغه خپل ملک ته لاړ شي ګوره افغانستان کې اوس امن ناغلی دی مبین بای ته پته ده او ډیر ښایسته امن ناغلی نو دا په خوشحالۍ باندې دا خلک په ځای ده دی چې موږ ورته په زورې نیسو هلته یې لیږو دوی له پکار دی چې په خپله خپل ملک ته لاړ شي یوه دا لکه بنیادي خبره ده دویمه خبره دا ده چې زه دا غواړم چې څنګه تعلقات د بارډر په حواله سره د ایران د افغانستان سره دی د تاجکستان د افغانستان سره دی مبین بای ته پته ده زه په هرات په هرات کې وم په دغه کې مزار شریف کې مزار شریف کې ماته الته کې دا هغه ټیم چې کوم د صوبایي اسمبلی یا موږ ته دی ته دغه وای د مزار شریف چې مزار ولایت ته د هغه چې کوم د اسمبلی مشر ډاکټر اسرانه نو میریږي هغه ماته بریفینګ راکو ماته وی چیرې د دې ځای نه پیښور ته او ایمبولنس ما ته وسم یاد دی چې دا خو لکه روزانه سرکاري زی او د دینه علاوه پرایویټ خلک ډیر زیات زی نو ماته اسې تاسو کو چیرې لکه تاسو نه دلته خیرتان او شیرخان بندر دا تاسو نه په شل کیلومتر کې دی په سایکل مو ته مریض وړي شه او تاسو چې هم یو د تاجکستان سره او دغه سره نو ولی الته کې ولی نه زی او کال چې مونږ خو دلته کې اوس کده جلال آباد سړی راځي کده ګردیز راځي کده کندهار راځي کده کونړ راځي کده ننګرهار راځي نو زمونږ سره دا د دستور ناسته ولاړه جبه یو ده ته ولې د مزار نه راځې او په جبه هم نه پوهېږي او دومره شل ګنټې تقریبا هغه ټایم کې یوولس ګنټې مزل و د تورخم نه تر دغه پورې او دلته کې دېرش منټه مزل دی ګوره دا حقیقتونه دي زه دا ویم پاکستان سرکار ته زیاتې نه دي پکار د افغانانو سره خو چې کوم افغان سره سند شته دی هغه به دلته کې چې کوم نشته هغه به واپس ځي یوه بارډر باندې چې څنګه ایران مینج کړی دی چې بغیر ویزې نه به نه زه زما نه به ته راځي ځکه زنګ افغانستان ته بغیر ویزې نه ځم مبین بای ټیک خبره کوي چې ډېر پاکستانیان یې نیولي دي هغه ولا نیول هغوی له د افغانستان د قانون مطابق سزا پکار ده نه به په چمن باندې ټیل جوړی چې ته لکه ټیل جوړ کې او زه رادننه شم او بیا ډزو شي او دا دغه نه به په تورخم جوړی نه به په خرلاچي جوړی نه به په غلام خان جوړی نه به په انګورډه جوړی دلته به بارډر پکار دی چې افغانستان او کابل یو بل سره تعاونو کې په دې کې چې وروره څنګه د ایران سره د اسلام قلعه باندې زه ځمه څنګه چې هلته زه په شیرخان بندر باندې ځمه یا زه هلته کې په خیرتان باندې ځمه دغه شانتې به زه په چمن او په تورخم او په دې ځمه هله به دا مسله حل کیږي کنی دا د جذباتي خبرې نه دي چې زه مسلمان یم ته مسلمان یې هلته ایران هم مسلمان دی افغانستان هم مسلمان دی تاجکستان هم مسلمان دی که ته وایې چې تم پښتون یې زه هم پښتون یم هلته کې هم تاجک هم تاجک دی او د افغانستان تاجک هم تاجک دی او د تاجکستان تاجک هم تاجک دی د ترکمنستان ترکمن هم دی او د افغانستان ترکمن ترکمن دی د ازبکستان هم ازبک دی او د افغانستان هم ازبک دی هزاره چې کوم دی دلته کې د ایران هم شیعهګان دي او د دام شیعهګان دي که په دې شول نو بیا خو دا کلیم نه دی خو د مبین بای دا خبره بالکل ټیک ده چې خپل کور صحیح کې بارډر سم کې چې دهشتګرد نه درځي او په ویزه باندې به خلک راځي د ویزې نه بغیر به نور ګپ شپ نه لګي ها مبین صاحب تاسو له راځو تاسو قدم غوره ډومبه پښتنه خدا ده چې پاکستان د
دلته کې چې کم د سکیورټی تاسو وې چې دلته امن راشي هغه امن کې د ټولو نه لوی خنډ چې کم دی نه هغه ټي ټي پی دا د ټي ټي پی پاکستان غنی چې دا یو پاکستان غنی نه بلکې پاکستان ډیکلیئر کړی دی ګرځولې دی چې دا یو تر هغه ګروپ دی تاسو ته امارت اسلامی غنی چې ټي ټي پی چې کم دی نه دا یو تر هغه ګروپ دی ډومبه خبره دویمه پښتنه دا ده چې امارت اسلامی چې اوس کم الته کې واک ور سره دی په کابل کې دی ټول اختیار دا غي سره دی دی صورتحال کې تاسو غنې چې د دیو او د پاکستان او د افغانستان ترمنځ بعد امارت اسلامی لاندې چې کم افغانستان دی د دې ترمنځ بعد اړیکی خیشي پر اتلون کې ګورا یو خبره زه تاسو ته کوم خیبر ټي وی لاره نه زه غواړم چې دغه د ریس په روخانه کوم اول خو باید د شتګر تعریف وشي کنه زه هیڅ کله دا صلاحیت ځان ته نه ورکوم چې ټي ټي پی ته د شتګر وایم دا زما ذمہواری نه ده او نه د شتګر دو تعریف تر وسه امریکایانو کړی ده اړیکې د پاکستان هغه وخت کیږي چې کله پاکستان خودمختار هیواد شي زه پاکستان خودمختار هیواد ځکه نه بولم حسن خان صاحب د پاسپورت او د ویزی خبره وکړه په 2001 کال کې ملا ظیف سره هم ویزه وه هم پاسپورت او هم سفارتي دستاویزات او هغه په پاکستان کې سفیر وو خو چې کله د امریکا دباو راغی د امریکا پرشر راغی 3.5 میلیارد ډالرو خبره شوه ملا ظیف بربند تاسو امریکانو ته حواله کړ هلته دستاویزات چیرته وو د ملا ظیف جرم څه شی وو هغه یو سفارتکار په پاکستان کې له ټولو قوانینو نه هغه برخوردار و د هغه تحفظ باید شوی وای لیکن د پاکستان حکومت د هغه وخت نظام هغه د ډالرو په مقابل کې امریکانو ته په ډیر بربند شکل او په ډیر بې شرمۍ باندې امریکانو ته وسپاره دوی دی اصول خبره کوي چې په ویزا او په پاسپورت باندې ګوره تر اټکه پورې دا زمونږ خاوره ده تاسو یې مه راسره منئ خو مونږ یې دعوه لرو له دې دعوې نه تېرېږو که سل کاله نور هم په مونږ باندې جګړه وشي یوه دویمه خبره شل کاله د ناټو ته سپلای ورکه تورخم بند نه شو امریکانو ته د بمونه رالېږل تورخم بند نه شو په کابل کې د ناستې ادارې سپورټ دې کوو تورخم بند نه شو دلته زما بچی په هغه باروتو وژل کېده تورخم بند نه شو اوس د ټماټرو د رومیانو د انګورو د پاره بندیږي امریکایانو په تیرو لسو کالو کې شل واره د امریکا د پاکستان د خودمختاری خلاف ورزي وکړله ریمنډیویس په اسلام آباد کې پاکستانیان شهادت ورسول هغه مو بیرته ولېږه امریکا ته تاسو ویلي ډیپلومیټ ته د هغه وخت وزیر خارجه شامود قریشي دغه الفاظ په ژوند زما له یاده نه وځي چې ویلې چې آب وقت سر اٹھانے کا ہے سر جھکانے کا نہیں لیکن دغه وخت حکومت تر سره ونه د شاه محمود قریشی له وظیفې لره ک استعفا وکړه چې بل اخره پی ټی آی سره لاړل صحیح شو امریکا د پاکستان په چک پوسټونو کې علی مسجد سره بریتو ک 22 پاکستانی سرتیر په شاده تور سوال تاسو د تورخم لاره بند نه کړله درون روزانه په پاکستان باندې کېدل ته پاکستان خود مختاری نه و هر ورځ امریکانو ډرون بریدونه په وزیرستان په بین سیف سلاله چې کله په سلاله باندې امریکایانو شپږ میاشتې دا بارډر بند او تړلې او پاکستان امریکای مافیو غوښته بیا پاکستان دروازه خلاصه کړه اسان خان صاحب ما خبرې مو وکړه ما ستاسو خبرو کې مداخله نه کړې ما ته وخت راکړه اوس هم وخت ده اوس هم وخت ده چې وزیر اعظم پوي کوي وزیر خارجه مو پوي کوي ګوره خبره خو زما واوره کنه زما خبرې کې ډیسټاپ مکه ګوره پالیسی هغه رقم جوړ کړي چې د دواړو هیوادونو په ګټه باندې وي افغان ریفیجوز یا په نړۍ کې څومره مهاجر دي په میلیونونو پاکستان په اروپا پاکستانیان په اروپا او په امریکا او په عربو کې مسافر دي یا ریفیجوز دي مهاجر دي هیڅ پاکستان د غلطې پالیسۍ له وجې نه مهاجر نه دي تنګ کړي پاکستانیان تاسو څنګه ځان ته دا حق ورکوئ چې کله مله پاکستان له افغانستان سره مشکل راځي په بارډر باندې راځي په یو چک پوسټ باندې راځي چې مونږ یې جوړو تاسو ډزې کوي بیا تجارتي لار د افغانانو په مخ باندې بندیږي مونږ هم کولای شو حسن خان صاحب چې بالمثل عمل وکړو د پاکستان ټول هغه میوه او فروټ او هغه شیان چې پاکستان کې جوړیږي په آسیا په روس او په تاجکستان باندې بند کړو اما مونږ د تجارتي اصول خلاف کار نه کوو
مونږ سره تر تاسو ډیر پاور ده چې د پاکستان اقتصاد له پښو وګرځو خو مونږ دا کار نه کوو ځکه تجارتي اصولو ته پابند یو. دغسې پالیسیانې د دواړو هیوادونو په زیان باندې دي. پاکستان زه وسم یو خود مختاره ملک نه بولم ځکه چې تاسو د برق د بلم چې راوړئ په خلکو باندې ایم اف سره به مشوره کوئ، تاسو چې یو ګیلاس اوبه هم څکئ ایم اف سره. د دنیا ټول د دنیا چې څومره ملکونه دي که تاسو د مصر مثال واخلئ، یو خبره ته کوم، تاسو وایئ پاکستان بالکل خود مختاره دی، پاکستان چې کوم دی مصر هم د آی ایم ایف نه دغه اخلي شرایط منی، چې نور ملکونه کوم دي ټول ملکونه د آی ایم ایف، آی ایم ایف یو نړیواله اداره ده، د هغې سره چې کوم مونږ کار مار کوو. زه وقاص صاحب له راځم، وقاص صاحب نه یوه پوښتنه کوم. وقاص صاحب ډېر وخت نه تاسو خبرې اوري. مبین صاحب، وقاص صاحب ٹھیک ہے، صحیح ہے موبیل بھائی، منو ستا خبر منو تا صحیح خبر ہے کہ خبر کو خلا کدا سے خبر بکو چ دا اڑی کی منگا وئی سٹریٹ ٹاکس کے موبیل بھائی دے تا خبر کو موبیل بھائی، موبیل بھائی استاد خبر ہوتا، استاد خبر ہوتا زم کہ سٹاپ کوئی کھلا کوئی وہ شو بس تے کنا یو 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 وقاص سے بڑا دومرا گھٹ اے موبیل وقاص سے بڑا سنا کو راضی دیا دومرا گھٹ تقریر دیو کا افغانانو دی مے وقت چ تور خام بندی دومرا گھٹ تقریر دیو کا فلسطینیانو سره دغه وقاص سے نہ کوي نہ پاکستان چ من سره کوي وقاص سے دې تم موبیل سے وو موبیل سے وو موبیل سے محترمہ یاد ساتا موبیل سے محترمہ یاد ساتا چې تا گزار مون نه ایرو جذباتی سوچ نه پاغی کې حالات نور خرابیږي او دا موجوده چې کم افغانستان کې سوال بیا دوباره کوم چیرې کم موجوده افغانستان کې کم عبوری حکومت ته د افغان طالبانو د دی لاندې د پاکستان سره پراتلونکي کې په مستقبل کې تاسو غنې چې د حالات چې کم دی اړیکی چې کم دی نه دا به خوشي کنه دا به د دینه زیاته خراب شي ځکه چې وخت تیر شو تقریبا دو کال وشو امارت اسلامي په اقتدار کې راغلی ده نو رس تر بل هغه تعلقات خرابیږي خو کېدل پکې موږ نه وینو. جی سیار صاحب، زه خو په ذاتي توګه باندې که زما د زړه خبرو کوم نو زه د جنرال مبین صاحب اتیا فیصد خبرو سره اتفاق کوم. ټیک خبره ده، دی بالکل صحیح خبره وکړله چې پاکستان خود مختار ملک نه دی. نن زما وزیر اعظم د بجلی بل نشي د آی ایم ایف د وینا نه دغه ډکټیشن نه بغیر هغه نشي کمولی، نو دا خو زما اعتراض دی. بل چې کوم د پاکستان د جنرال مشرف د وختو کومې غلطې پالیسۍ وي یا فیصلې وي زه په هغې باندې خو د ټولو نه زیات اعتراض پېزه کوم. د هغې نه زیات اعتراض خو پې تاسو کوی، احسن خان پکې، نور چې کوم صحافي برادري ده یا سیاسي جماعتونه دي، هغه فیصلې یا هغه پالیسۍ هغې دې ملک ته ډېر زیات نقصان ورکو. نو جنرال مبین صاحب نه پې زیات پې خفه مونږ یو په دې باندې. بل چې کوم دوی د ریمنډ ډیوس خبر وکړل نه هغه اوس زموږ د سترګو د وړاندې خبره ده. دا خبره هم د دې بالکل صحیح ده. د چې کوم دغه ترانسپورټیشن کې د نیټو ته هغه هم د پاکستان د تاریخ یو برخه ده. اگر چې دا موږ وایو چې کنې پاکستان څنګه چې په افغانستان کې وخت وخت باندې مختلف حکومتونو راځي دې پالیسۍ بدلېږي، بدبختانه په پاکستان کې هم دغه شان کېږي. یو کس راشي یو پالیسي، بل کس راشي دغه بله پالیسي. د دوی د جنرال صاحب چې کوم خبرې دي زما په خیال باندې پای کې ډېره زیاتې ټیک دي، هغې سره زه اختلاف نه کوم، زه د هغې تایید کوم. خو زموږ چې کوم مین مسله ده نو هغه د ټي ټي پي ده. ټي ټي پي د پاکستان مسله ده. زه بیا هم په دې باندې دا زما پوره پوره یقین دی او زما د خپل موقف دی. کېدای شي تاسو ورته غلط ووایئ چې ټي ټي پي دا د پاکستان مسله ده، دا د امارت اسلامي د طالبانو مسله نه ده. پاکستان به پخپله دا مسله حل کوي که په بارډر باندې کوم د ټي ټي پي یو کس راځي پاکستان ته هغه حمله کوي، ظاهر خبره ده هغه الزام به موږ په افغانستان باندې په امارت اسلامي لګو چې ستاسو بارډر باندې ستاسو فوجیان دي، ستاسو عسکر دي، تاسو نه ولې کس را ننوته. خو که په پېښور کې په کوهاټ کې په باجوړ کې یا دغلته دننه په ښارونو کې حمله کېږي، پکار ده چې موږ خپل کم زموږ کم افلاس دي یا زموږ کم کمی کوتاهیانې دي هغې باندې موږ
کارو کو پای باندې مونږه هغه مونږه کورب کو خپل چې کوم د دوی خبرو کول د ډیورن لاین اولې سره زتا ستوم چې په امیر عبدالرحمن په چې کوم اګریمنت کړو په 1893 کې یعنی په 1893 کې پدې باندې هغه وخت چې د برتانیې چونکې دلته کې راځو نو د افغانستان مشرانو امیرانو یا دایي کوم حاکمانو بشیانو اغوی دا معاهده پاکستان سره نه کړی دا معاهده هغه په خپل لاس باندې په خپل خوخه باندې په خپل خوشاله باندې دا انګریزانو سره کړی و وخت دلته د برتانیې راځو مونږ اوس په پاکستان کې کوم پښتون دا په خپل خوشاله باندې خود خپل د خوش او حواس کې دا انګریزانو تور کړو نو دا فیصله امیر عبدالرحمن له دا حق چا ور کړل چې هغه د یو ژوندو انسانانو یو ځای هغه یو ریاست ته یو سلطنت ته ولیکي بیا دا موږ نه مل برسل کله پس راکې ګوره دغه فیصله دا غلطي دي دغه شوې دي په دې باندې باقاعده دستاویزات موجود دي په برټش موزیم کې دغه معاهده هم پرته ده دغه ټولې دنیا ته پته ده په دغه باندې زما دوی سره اختلاف دی چې اوس پاکستان او افغانستان دا دوه خپلواکه هیوادونه دي ټیک ده تاسو پر دې باندې دعوه کوئ پاکستان هم په کیفیور باندې دعوه کوي دا مسله روانه ده خو د دې په بنیاد باندې که تاسو لکه ټي ټي پي سپورټ کوئ یا داسې یو بل تنظیم سپورټ کوئ چې د هغې نه پاکستان کې اړې ګړې جوړېږي یا پاکستان کې دلته کې دهشتګري جوړېږي دلته پاکستان کې بمی چاودنې کېږي نو زما په خیال باندې دې سره به د ټي ټي پي مسله خو د پاکستان خپله مسله ده خو د دې ټي ټي پي د وجې نه به د پاکستان او د امارت اسلامیه د پاکستان او د افغانستان تعلقات هغه به خراب شي پاکستان ډېرې قربانۍ ورکړې دي تاسو ته زه وایم چې په پاکستان باندې دا یو الزام لګېدی چې کنه زموږ خارجه وزیر شاه محمود قریشي صاحب دوی ذکر وکړو په هغه خدای الزام چې دا طالبانو خارجه وزیر دی ټول دنیا باندې ویل پاکستان باندې الزام نو چې دا د طالبانو د دغه حمایت دی نو پاکستان خو دوه الزامونه په سر واغستل او اوس چې کنه د امارت اسلامي حکومت په وجود کې راغی نو هغه الزامونه وزر بیا شروع شو او هغه دغه بلیم ګیم زما په خیال باندې د دین راوتل په کار دی دوه د امارت اسلامي چې کوم قیادت ته زما په دې باندې پوره پوره یقین دی زه په دې باندې پوره پوره باور یم چې دا یو ډیر زیات سوچ والا دا یو ډیر خو مزغو والا ډیر خو سوچ او فکر والا خلک دی دا ډیر په سفارتي چې کوم طریقې لري پای پوي کې دا نه پوي د لدی په دوه کې دا سی یو لوزنامه نه کوله دنیا سره نو به هر حال دا اوس د غیر سیاسي بصیرت دا امتحان دی د پاکستانی حکومت هم د بصیرت امتحان دی بل مبین صاحب چې کوم خبر وکړل زمونږ د لومړي وزیر یا د انور الحق کاکړ صاحب زه بالکل دا غنم چې انور الحق کاکړ صاحب له هیڅ قسم بیان نه دی ورکول چې د افغانستان کې د امارت اسلامي دولت دا جایز دی کنه نه جایز کچره دغه الزام یا دغه تور پتا باندې دلته کې غیو لګین بیا تاسو جواب ورکړئ امارت اسلامي افغانستان دا یو خپل خپلواکه خود مختار ریاست ته خپل ملک دی د هغه خپل مسائل دی پاکستان ته هیڅ حق نه رسي چې دای په ریسپانس سیستم باندې دای په حکومت باندې په دولت باندې الزام او کې ولګي یا پیمانه ګټه پورته کی خو به هر حال زما د خپل خیال چې د ټي ټي پی دا مسله د ته سنجیدګي سره غور کول پکار دي صحیح ده حسن صاحب تاسو مبین صاحب خبرې مو ورېدي خو پاکستان د یو دریض دی چې تر سو پورې کم اغه عناصر اغه ګروپونه اغه تراګر ګروپونه کم چې په پاکستان کې په تراهګر کاروایانو کې ملوث دي د پاکستان فوجان وجنی د پاکستان پولیس وجنی د پاکستان ولس وجنی اغي چې تر سو پورې اغي ملاتړ کیږي نو مونږه د افغانستان سره دا مسله چې کم د دغه شانتي د تورخم د بارډر د مسلې نه پسو دغه رنگ اغي و چې زموږ یو عام موقف هم دادي نو تر ټي ټي پی ته تراهګر ګروپ نه ویل نو دا خو مطلب دا دی چې انډایرکټلی دا غی ملاتړ شو بلا وسن په داسې حالاتو کې بیا حالات څنګه ټکی دي ته یو خبره وکم دا خو مبین دی باندې او د دنه مخ کې چې جمهوریت حکومت نو زما وسم می ډیر ملګریم دی او ډیر خلک پیژنم افغانستان کې ډیر زیات ته تل راغلی ما او ډیر عزت را کوي مونږ هم عزت ورکو خو ما وسم او په دې سپیسز کې مکثر او تورشم زمونږ د افغانان رونه چې سونه د پاکستان باره کې خبرې کوي کنه کده دې په نیمم دی د افغانستان باره کې او دا اوس مونږ نه شو از پاکستانی ته وکاسم ګورې د خپل ملک په نظام هم خبرې کوي تنقیدم په کوي او یو دغه هم کې مونږ هم دا وایو چې او دا مسلې دي او دا مسلې د دنیا په هر ملک کې دي دا نه ده چې پاکستان ډیر آزاد دی او هندستان لږ آزاد دی او مصر او سعودي عرب چې کم دی هغه یا ترکی یا فور دیت میټر دی ون امریکا لکه دا اوس یو مونږ وی چې کم دی یو ګلوبل ویلیج یو یو د دنیا نه یو کلی جوړ شوی دی په دې کلی کې د چا په یو بل باندې انحصارونه دي وس د غلامۍ او دغه کنسپټ بدل دی ما په خیال مبین بای با زمونږ په دې خپوي کې ځکه چې ډیر یو لوسته انسان دی
زدی افغانانو رونو تا اکثر دا وای ما چتا سو سردا ډیر غم دی چې په پاکستان کې نظام څنګه پکار دی پاکستان کې فوجي څنګه پکار دی پاکستان کې جج څنګه پکار دی ورته تر لګ هدا پورې کوي دی افغانستان ترته توجه ورکولې دا زما په دې ډیر مخکې په تلو ټي وي باندې یو مرکه کې ده ناس ته ما هغه ته مې چې دلته کې کده تندور نه روټم بریوز ویدا پاکستان نو دومره خو تاسو کمزوري خبره اغه ټیم کې ما دا خبره کوله زده دیت دا وای ما چې ګور دا مسله په مبین بوی دا زما سټایل دی زه بخنه غواړم زده نه مچره دی جذباتي یاد دا غکیږي خو زمونږ افغانان رونه کته سپیس سیستم لاړ شي هغه نور هغه هم دغه سټایل دی پاکستان پاکستان زه م دا مسله مشترکه ده دیته به د عقل او د هوش نه کار اخلو په لمبی ځل چې امارت اسلامي حکومت راغې په نوی په لسیزه کې نو خو جذبات وکنه دی او ته غیرت پوی ټیک ته موږ هم ته غیرت وایو چیرې دا خو ډیر غیرت والا قوم دی دی په یو کس باندې غیرت وکړو دا غینه چې کوم دی هغه افغانستان یو بل جنگ ته لاړ او یو ملیون خلک چې کوم دی شهیدان شو زخمیان شو عذوریلی شو دا لس نه شل کاله افغانستان اوس دا د مبین به یو ته غیرت وي موږ هم ته غیرت وایو دی په یو کس باندې غیرت وکړو اوس په کار دا و چې دغه عربیانو په دیم لږ غیرت کړی وي لکه د غیرت په هغه غیرت لپاره زما خور کونډشولا زما لور کونډشولا زما مور کونډشولا هغه د وطن نه بار لاړلې په پردی وطن کې نه کور شته نه چوپال شته نه برندشته دي دا غیرت نه دي زه د افغانانو ته اکثر دا ملګرو ته ماوي زمو بین بیت نه ماده د خپل یو ډیر پوهه سړی دي خو مې دې ته غیرت داده چې زه خپل کور په عزت کما زمونږ خلکو ته وی کنه وی خپل دغه پټکه خپل شان دې پټکه زمون طرف ته خلک متل کوي غیرت داده چې خپل شان دې پټکه نو ته شاخ کار ده او دلته کې برې تا وې نو زدا وې ما چې دې مسلو ته امارت اسلامي ملګرو ته اسلام آباد ته اسلام آباد دا غلطه پالیسی دي کوم چې دغه خبره وکړه وکاس خبره وکړه اسلام آباد پالیسی کې غلطي نشته دي خود دې دا مطلب نه دی چې دا هر څه د کیږي زما چترال باندې زما په کور حمله کیږي په خبر باندې کیږي پرون بادشاہ خان چې کوم دی د ټي ټي پی سیکنډ ان کمانډ دا چته مړ شو د پوزیرستان کې مړ شو په چترال کې مړ شو خو په پکتیکا کې مړ شو کنه پکتیا کې الته کې مړ شو کنه نو دې خبرو لبا کومنګ امن غواړو مونږ د دنیا سره سیالي غواړو نو هغه په جذباتو نه کیږي چیرې د ماما سترګې د سری دي اوس په زمو بین وای ته ما چیرې تاسو افغانان غیرت به تور او تپنګ او نارانشه په ایران هم ورشه په تاجکستان ده نه کیږي لمبه بخپل شاپټو لمبه بخپل کور په امن کې کو لمبه بخپل خويندې چې زمونږ په پردی وطنونو کې وسو کې پاکستان دی او افغانستان دی خپل ملک واپس راولو خپل مشران برابرولو خپل بچی برابرولو خپل وطن به آبادو دا غینه پس په تورم رالو چې خپل تورې وای چې په کور کې د غلنینو ننګ به پسو کې چې تور د سرنینو جنگ به پسو کې نه د خپل تورشته نه د خپل غلشته اصل سه موبین سه ابن اخیری پروگرام وخت را سره یو سو د کی وخت را سره پاتې دی موبین سه کتا سو تاسو لن رات جواب راکې د دې مشترکا مسلو حل سپکار دوانه هوادونه دی دوانو هوادونو ته داسې اقدامات پکار دي چې را تاسو په نظر کې کوم اقدامات پکار دي چې را د مشترکا مسلې چې کوم دي دا په حل شي لمړی خو مونږ باید د دوانو هوادونو ترمن تجارت ته رشد ورکو دغه بارډر مشکلات دغه فرضي کړ کې دا مشکلات ته د پای ټکی کېږي کدل ته د افغانستان او د پاکستان د ګورمنټ ترمن سره مشکل راځي بیا راځي بیا راځي زمونږ او تاسو ترمن هیوادونه شته چې یو بل غواړي مونږ په جنگ واچوي دغه ته د پای ټکی کېږي د تجارت ته رشد ورکو مونږ کولای شو چې د دواړو هیوادونو هغه خلک وګړي هغوی ته د کار زمینه برابره کړو افغانستان خپل موسم لري د میوو د سبزیو دپاره چې پاکستان ورته ضرورت لري پاکستان خپل موسم د میوو د سبزیو لري چې افغانستان ورته ضرورت لري مونږ دواړه هیوادونه باید اقتصادي رشد وکړو پاکستان هم نن په نړۍ کې هغه هیواد ده چې ګرانی تر حده پکې زیات ده افغانستان هغه هیواد ده چې بیروزګاری تر حده پکې زیات ده حسن خان صاحب د اسامه خبره وکړه چې تاسو په اسامه غیرت وکړه وروره مونږ په اسامه غیرت وکړه تاسو خونه که تاسو ولې دې حالت ته رسېدلې نه مو ریمنډیوس ته جزا ورکړله نه مو عافیه صدیقي راوستله نه مو نور کوم داسې کرکټر که ایمل کانتیم هم په خپل امریکانو ته ورکړه نو تاسو خو هم د جاپان سره سیال نه یې کم از کم خپل ګاونډي هندوستان سره هندوستان مریخ ته وخته سبا چې روژه راځي او په سپوږمۍ ترپال راکش کړله ته به اختر څنګه کوې خو په کار ده چې تاسو هم تللي وای کنه نو تاسو یاره منمه دې مبین وای ګوره دا ترپال دا خبره دې ښایسته و ترپال دا خبره دې خبره دې واچه تاسو
کم از کم پکار ده چې تاسو خو لږ اقتصادي پرمختګ کړی وای. نن به مونږ هم درسره کړو. بل خبره اسلم خان صاحب، خو هجرت نه مو خلک بدل کړی دی. هجرت نه مو خلک پرېښی. اسلم خان صاحب یوه خبره زما واوره، مونږ او تاسو باید واقعا لکه ورونو غوندې، اسلم خان صاحب، مونږ دواړه هیوادونه باید لکه ورونو غوندې ژوند وکړو، تجارت ته رشد ورکړو. ته زما په تاوان خفه شې، زه ستا په تاوان. باور په خدای وکړه، مونږ په آسیا کې به اسلم خان صاحب مونږ هغه هیوادونه شو دواړه چې زمونږ د مقابلې به څوک نه وي. اوس زه ستا اټمبم څه کوم چې ته ځان نه شې پېژندلی. ته به هغه ترهګر د کوره وباسې، ته به هغه ترهګر د کوره وباسې کوم چې زما په کور کې اور لګي. مبین نشته، مونږ ترهګر نه پېژنو. د باچا خان څوک تاریخ نه پېژنو. شل کاله مو د ترهګر په نامه مونږ وژلي یو. ناټو ته مو لار ورکړې، ملامت یاستې اسلم خان صاحب. مونږ مو وژلي یو، زمونږ قاتلانو ته مو لار ورکړې ده. ښه ګاونډیتوب مو نه ده کړی. له دې وروسته باید اوس تر پکار خدا ده چې به دا مسله حل شي. ډېره مننه جنرال مبین صاحب، تاسو مونږ له وخت راکړه. وکاس صاحب تاسو هم ډېره مننه. حسن صاحب تاسو هم ډېره مننه. جنرال صاحب نو تاسو کې دا رښتیا جنرال نه بالکل خود هغه کنه ده تخلص دی یا دغه تخلص ښه خبره ده. مونږ سره هغه خبرې وکړې. مونږ غواړو چې داسې خبرونه وکړو چې یاره داسې په دې مسلو باندې په داسې رنګ خبرې وکړو چې یاره د دواړو ملکونو ترمنځ یا د دواړو هیوادونو ترمنځ چې دا کومې مسلې دي دا حل شي او په راتلونکي کې داسې واقعات مخې ته رانشي لکه د ترخم پوله چې څنګه بیا بنده شوه. نهر ځې مونږ وکته دېخوا لاشونه هم پراته وو، سبزی هم خرابې دي، خلک هم چې کوم دې نه په تکلیف کې وو. د داسې مسلو حل دپاره مونږ ته دواړو مونږ چې کوم د دواړو ملکونو هیوادونو د هغې ته پکار ده چې هغې داسې اقدامات وکړي چې داسې قسمه واقعات دوباره وړاندې رانشي. کتونکو دا زمونږ د دې هفتې خپرونه. تاسو نه اجازت غواړو. لوی الله پامان.